السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مرګرو څنګه جتا سوغه لګ ویډیو ولیدا د خځه دا یو بار کې اوسېږي د پاکستانی لکه ټیک ټاک دومره شرمولې دا چې تپوس مکوا ټیک ټاک باندې دا اغه اغه حرکتونه کوي لګیا دا کنه چې یقین منې کنه خلک وایي یار چې دا وګوره دا بوډۍ حالت ته وګوره او بیا د کارونه ته وګوره نو اوس چې دی بوډۍ ته چې خلک ګوري نو خلک بچې دی بیا به چې کوم ځوانان یې هغه به وایي چې دا بوډۍ داسې کی لګیا ده مونږ خو بچا خبره وایي ډبل ډبل هغه دی پریشر دی چې مونږ دا کار وکړو نو ملګرو دا یو ویډیو بله ده دا هم تاسو وګورئ کنه د دېغه نو بیا به مخکې نوره خبره کوو نو ملګرو دی بوډۍ کا تاسو دا بل کلیپ هم ولیدو چې دا څنګه یو ګډاګانې مډاګانې ټیک ټاک باندې کوي نو زما زه به تاسو نن ویم چې دا ټیک ټاک چې دی سو والی باندې راغلی او دا ټیک ټاک څه شی دی دا ټیک ټاک ولې زمونږ پاکستان کې شو شوی یا دنیا کې دا ولې شو شوی د دې سم فایده ده د ټیک ټاک چې دی کنه دا دی لپاره شو شوی دی چې کم سړی کې ټیلنټ وي نو هغه خپل ټیلنټ چې دی کنه دلته کې وخی کم سړی چې دی فلم انډسټری ته نشي تللی یا نور دی ته نشي تللی نو هغه خپل ټیلنټ چې دی کنه هغه د ټیک ټاک باندې وخی نو دی چې کم بیا ټیلنټ چې چا خو کم کسبه نو هغه بیا چې دی فلم کې روم اغیستل کوي او نه یې کې مشوریان لپاره اډ هم لګي نو ډیر مطلب خبر راځي نو زه دا حیران یم دا بوډۍ تا وغولی دا کسې چې ډېر شی بوډاګان نور هم دي چې بوډاګان هم دي چې غم دا ګډاګانې مډاګانې ټیک ټاک باندې کوي لیکن خبره دا ده چې یو مناسب یو شی چې نه ښکاري که نه نو هغې متعلق چې دی مونږ خبره کوو ولې چې مونږ دا مشران چې دي که نه دا داسې کوي لګې دي نو کشران به بیا وایي چې مونږ به کو کوو نو زما چې دی دې بوډۍ نه چې دی که نه ډېر عجیبه مطلب ماته ډېر عجیبه ولګېدو یار چې دا هغه هغه عجیبه عجیبه حرکتونه کوي که نه دې ویډیوګانې ټیک ټاک باندې چې تاسو به وایي چې دا سو دي هر روز نوې نوې اور گانوں میں گڈاگانے اور نوے نوے اسٹائل کے بڑھائی مطلب نوے نوے اسٹائل کے گڈاگانے کئی زانہ بکل لے ونے جوڑے کی کلا بزانہ خرا جوڑے کی کلا سو دکا سے چدے دمنگ پختون پختونوں کے چدے کنا بلا شی بڑاگان دی ٹک ٹاک والے تصویر والے تصویر لیدری اچ گرا گٹا ایک گٹا گٹا ایک دا اگے نوم دے عمر واحد اگم چدے ٹک ٹاک والے چدے کنا بلدا عجیب عجیب حرکتوں کئی لگے دے تب تب عجیب عجیب حرکتوں کے بغخکاری دیر شی خلق شتا دا نہ ویو لیکن خبره دا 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 مشران دي دا مشران چې د سرکتونه کوي کې لګي غنا دا خو ډیر مطلب بے فضول حرکتونه دي مشران دي بیا غي نه مات پکې پښتون دي ام او دا سرکتونه کوي نو ډیر عجیب ښکاری ډیر عجیب فیل کوي موږ لا یا چې موږ دا مشران د سکی لګي دا ولې د سکی لګي دي کې دا ولې دا کلونه چرت لاړل دي کې یار د دې ولې خاندان نشته د دې سو خپل نشته یار چې دا حرکتونه موبایل سو ملو شو ټیک ټاک اپ سو کولو شو مطلب غي ولې شروع شي وي دي منو چې تاسو خلک خوخی لګي دي مله استاد فالوور هم جوړ شي وي دي لیکن خبره دا ده چې یو قانون ډیر کې دنه دنه کار وکړي کنه مطلب تاسو سره باغه خخ کاری لګي مطلب تاسو مو شمه شرانې بډاګانې چې تنه اتونه وای یا هغه کوي الله الله کوي نو تاسو سره داخ کاری اچھا خبره خبر کې خپل ورکه تونه چې دي کنه تاسو نو نه یما تاسو کې چې دی بډاوالو کې چې دی تاسو کې د څه خبره چې هغه دا انګار دی اور دی د ځواني کې پته چې تاسو سس کړي سیدا خو سړی د ښکاری کوي سړی بډا د څه حرکتونه کوي لګي دی نو ځواني کې هغه پته سس کړي هغه نو مرګرو زما دا ویډیو جوړول مقصد دا دی چې دا زمونږ مشران دي زمونږ مشران چې دا حرکتونه کوي نو کشران بچ دی کنه دینه سبق د کوي یار وګوره یار هغه مشر د څه کوي لګي دی بیا ادب احترام ختم شي ولې شي مشر هم د څه کوي لګي دی بیا هغه مور پلان له جواب بل ورکي الګا وګوره هغه د څه کوي لګي دی مونږ مونږ د څه کوو نو زما چې دا درخواست دی چې کم دا ګډاګانې مډاګانې دي د کوي لګي دا ټیک ټاک باندې ځان شرمول چې کوي لګي دي زما د ټول نه درخواست دی مشرانو نه چې دا حرکتونه مو کوي دا حرکتونه تاسو سره خنه ښکاري لګي تاسو چې دی یو اصول باندې کار کوي چې د هوا چې دی کنه بیا چا خبره خلک در باندې خنداګانې نه کوي هغه کار وکړه چې سبا چې تاسو پته چې دی کنه یو نوم جوړ شي وایي نو تاسو چې دی کنه دا حرکتونه کوي لګي تاسو مشران خلک او تاسو چې دی دا ګډاګانې مډاګانې ټیک ټاک باندې عجیبه عجیبه ډیزاین باندې چې دی کنه کله ځان سره جوړ کړي کله سره جوړ کړي کله چې دی چا خبره الکانو سره جوړوي کله مشران سره کله کشرانو سره دا ویډیوګان جوړوي دی عجیبه فیل کیږي زمونږ دا مطلب دی چې تاسو هر کار وکړئ لیکن یو قانون دی دی چې دی کنه اصول باندې وکړي چې تاسو سره چې کوم کار مناسب کړي هغه وکړي تاسو سره ګډاګانې مناسب نه ښکاري تاسو سره چې دی کنه عجیب عجیب تاسو چې دی کنه ډنګ ډونګ کوي لګي دا تاسو سره نه ښکاري نو ملګرو دا ویډیو ډیره ډیره شیر کړئ او لایک کړئ او دا خپل چینل لازمي سبسکرایب کړئ شکریہ او خپل خیال رکھئ